د KP فود ان هلال فود اتارټي عمله نن د پرایم منسٹر سټیزن پورټل باندې درج شوی شکایت لوجنه د کوکاري بازار کې د پیو خرڅونکو د دکاندارانو د پیو نمونه چک کړي. په دې موقع باندې د KP فود افیسر شهاب خان پاسون نیوز سره د خبرو ترو پوښ وې. نن موږ د KP فود سیفټ ان هلال فود اتارټي ټیم راغله کوکاري بازار ته. دا چونکه موږ ته په پاکستان کې کم پرایم سټیزن پورټل کم پرایم منسٹر سټیزن پورټل له پاغي باندې د پیو حواله سره شکایت راغله. نو هغه حواله سره موږ خپل لیب هم راوستو دلته چې په هغې کې موږ مختلف قسمه کیمیکل ټیسټونه وکړو د پیو او فیټ لیول یې هم معلوم کړو. نو واقعي دلته مسله وه د پیو چې کوم نارمل فیټ لیول دی نو د هغې نه د هغې هغه د عام ژبه کې چې ورته تاسو ملایي وایې د هغې لیول کم نو په هغې باندې دکانداران موږ پوه هم کړو چې نیکسټ ټایم که چېرته دا فیټ لیول کم نو د هغې خلاف به بیا قانوني کاروایی کیږي. هغې نه علاوه مختلف دکانونو کې موږ وکتل چې په بوتلو کې یا د ټبونو کې یا د پلاستیکو په لوښو کې د خلکو پی سټور کړي دي په هغې کې دا خرڅوي. نو دا چونکې فوډ ګریډ نه د دې نه مختلف قسمه بیماریانې لګېدی شي. نو دې حوالې سره یو دا خلک اویر کړل چې دې له به تاسو پراپر د سټیل لوښي راوړئ په هغې کې به دا پی پراته وي پراپر په کنټرول ټمپریچر باندې به په فریزر یا په چیلر کې پراته وي. نو دا هغه حوالې سره دوی له موږ امپرومنټ نوټسز هم ورکړو په ریټن کې وله دغه ورکړو. بل مجموعي طور د بازار چې کوم هایجینیک کنډیشن نو موږ وکتل چې ځینې خلک هغه د صفایي لیول هغه سټنډرډز بیا نه دي دغه کړي. نو هغه حوالې سره موږ دلته کاروایانې وکړې. نو عموما دلته موږ ګورو چې کله هم د فوډ اتارټي انسپیکشن داسې هفته دوه ونه شي نو دا خلک بیا هغه سټنډرډز چې دي په هغه طریقه باندې بیا فالو کوي نه. نو فوډ اتارټي به نیکسټ په دې مد کې چې ده نو سخترینې کاروایانې به کوي چې په هغې کې سیلینګز دي باري جرمانې دي جیل ته پکې لیکل دي ځکه چې په دې سره دا سیستم داسې نه ټیک کېږي. په کومه طریقه چې موږ راځو پراپر انسپیکشنز دوی له وکړو د خلکو دا ګیلۍ چې یاره ډپارټمنټ نه راځي موږ پوهه کوي نه. نو د هغې حوالې سره دوی له موږ په ریټن کې هم امپرومنټ نوټس ورکو بیا وله پراپر ټایم ورکو د دوی په خوښه باندې چې یاره دا کاروبار به موږ په دونه عرصه کې ټیک کړو. نو د هغې باوجود چې دوی امپرومنټ نه راولي نو فوډ سیفټي اینډ حلال فوډ اتارټي به د دوی خلاف سخترینې کاروایانې کوي چې په هغې کې ما تاسو ته ووایي چې باري جرمانې دي د دکانونو بندول دي او ورسره به کې جیل ته لیږل دي. د انساني صحت خیال لرونکي عمله وایي چې پی قدرتي نعمت دی او دا د پلاستیک په بوتلو کې خرابېږي. که څوک هم د دې خیال ونه ساتي نو د دوی خلاف په سخته قانوني کارروایي کیږي. صمد انجم پاسون نیوز کوکاري سوات.